ایران د اوږدې مودې رسې وروسته ډرون الوتکې ورکوي چې د اوکراین ښارونه ورانوي. د امریکا د بریدونو چارو وزیر انټونی بلینکن د نهې سه شنبې په ورځ په لندن کې د برتانیا د بریدونو چارو وزیر ډیوډ لیمی سره د ملاقات په وخت تایید کړه چې تهران ماسکو ته د بیلیسټک میزایل ورکول پیل کړی دی. دا پرمختګ او د روس او ایران ترمنځ مخ په زیاتېدونکې همکاري د یوروپ امنیت په خطر کې اچوي. دا ښیي چې د ایران بې ثباته کوونکی اثر څنګه د منځني ختیځ نه ډیر بهر رسیږي. روس د خپل خوانه ایران سره هغه ټکنالوژي شریکوي چې ایران ته پکار ده. دوی د یو بل سره دوه طرفه همکاري کوي چې اټومي وسلې او همدارنګه ځینې خلایي معلومات پکې شامل دي. بلینکن د تهران په ضد د نوي ګامونو اخیستو اعلان وکړو. امریکا به نن روس د ایران پر ضد نور بندیزونه اعلان کړي چې پکې د ایران هوایی شرکت باندې نور اقدامات هم شامل دي. د ایران هوایی شرکت نه علاوه امریکا په هغه کسانو کاروباري ادارو او سمندري جازونو بندیزونه لګولي چې روس ته د ایراني وسلو په لګولو کې لاس لري. کریملین تایید کړی چې تهران د مسکو سره په اساسو برخو کې همکاري کوي، خدای په ډاګه کړی نه دا چې په کومو وسلو کې. ایران زموږ مهم شریک دی. موږ د حساسو شوبو په ګډون په ټولو ممکنه شوبو کې خپلې همکاري او خبرو ته وده ورکوو. بلینکن اولیمی اویل چې دا د اوکراین د ملاتړ دپاره مهمه شیبه ده. ټاکل شوی چې دواړه به په روانه اونۍ کې یو ځای کیف ته سفر کوي. سیډونکې ګیرټ مارټن وایي د اوکراین صدر ولادیمایر زیلینسکی به په ممکنه توګه د خپل غربي اتحادیانو زور راوړي چې اوکراین ته د روس دننه د اهدافو نښه کولو دپاره د خپل اوږدې فاصلې میزایل د استعمال اجازت ورکړي. په عمومي توګه انګلستان اکثره په لومړي سر کې وي، شاید د اوکراین د ډېر پلویتوب له وجې په لومړي سر کې وي. نو دا دلته یوه پوښتنه ده، په ځانګړې توګه که تاسو د اوږدې فاصلې د بریدونو د بحث په اړه خیال کوئ، آیا دوی اوس یو شان نظر لري؟ د برتانیا وزیر اعظم کیر سٹارمر به د جمعې په ورځ په واشنگټن کې د امریکا صدر جو بایدن سره ملاقات کوي چې اوکراین او منځنی ختیځ د ایجنډې په سر کې دي. تیره اونۍ برتانیا په غزا کې د اسرائیل د بشري قوانینو د سرغړونو د اندېښنو له امله اعلان وکړو چې په اسرائیل د ځینې وسلو خرڅ ځنډوي. اسرائیل دا سرغړونې ردوي. په لندن کې د وی او ای خبریال هنري د پاره عابد، حسېن، واشنگټن ډی سی.